که حق غواړې مومنه مشکلات قبلوه منصور غوندې په دار کې سخت حالات قبلوه. حدیث می درته ووایه چې رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه ذات چې تاته په ارزانۍ کې رزق او ګوله درکول هغه ذات په ګرانۍ کې هم رزق درکوي. ګوري که د چا دغسې عقیده وي چې الله به ماته په ګرانۍ کې رزق رانه کړي دا ایماني ضعف دی. د دې سره باید پام وسي. په اوس زمانه کې یا په اوسني حالاتو کې چې انقلاب رالی دغه شکایت د حاکمانو سلاطینو بادشاهانو څخه دی او په خپل مابینځ کې هم دا دی. پر سوشل میډیا هم دا لیکنې دي چې اوهو افغانان مړه سوله د لوږې مړه سوله پلانه سوه پلانه سوله. نن یو لیکنه سوې وه چې په ننګرهار کې یو پلار او مور ولاړ سوي دي لور یې په 60,000 افغانۍ خرڅوله او زوی یې په 10,000 افغانۍ خرڅوی. دغه افغاني غیرت هم دا ناستو کسانو ته نه درېدی. سلفي او عکس ورسره اخلي پوسټ کوي نشروي یې عکس دنیا ته ښکاره کوي افغانان په شرمو باندې شرموي. خو دونه غیرت په ولاړو کسانو په یوه کې نشته چې 10 افغانۍ ورجمع کړي واخه د 10,000 افغانۍ ته واخه عکس ورسره اخلي ټکر وسي مړی پروت وي لتو پت کېږي عکس ورسره اخلي مګر د راپورته کېدو بیا نه یې. ولې نه راپورته کوي؟ وایي داسې نه چې بیا ماته دوسیه او کیس جوړ شي په ژبخانه کې. همدردي د انسانانو ته مابین نشته. یوه خبره دا کول. دومه خبره دا درته کوم د دې بیان په طرز او جریان کې چې علامه طرفي رحمه الله تعالی فرمایي د منافق په علامو کې یوه علامه دا راوړي چې کله د مسلمان څخه کار وویني کشنی کار ډېرې غټوي کمزوري کشنی کار د مسلمان مؤمن څخه ویني ډېرې غټوي او چې کله بیا د کافر څخه ډېر دروند لوی کار ویني بیا ډېر کشنی کوي. یو طالب یو مجاهد په ټال کې ټالیږي دا نو لو خبره د بیت المال سره خیانت وکړي او نورو کسانو چې په لکونو انسانان په زرهاو انسانان یا یې مړه کړله یا قتل کړله یا یې بندیان کړه د هغو انسانانو پر ګناه او جرم باندې پرده غوړېږي. د منافق د علاماتو څخه یوه علامه ده د مسلمان کار باید کشنی غلطي غټه نسي او د کافرانو غټه غلطي به بیا کشنی کوله. موږ د دې سره احتیاط وکړو. دا به زموږ تاسو سره ځواني وي قدرمنو چې هغو کارو ته موږ تاسو متوجه کړو چې په هغه کې ایماني ضعف راځي. که په ایمان او عقیده کې کمزوري راغله عبادت خپل ورسره کمزوري کېږي. هر څومره چې وژاړې په ژړا کې تاثیر نه وي هر څومره چې دعاوې کوې په دعا کې بیا تاثیر موسی وحدت شرنګ ته چې پر پښو دي زولنې وي زندان کې خپل د خوښۍ قیدات قبلوه منصور غوندې په دار کې سخت حالات قبلوه حالات قبلوه زندان کې خپل د خوښۍ قیدات قبلوه منصور غوندې په دار کې سخت حالات قبلوه حالات قبلوه که حق غواړې مومنه مشکلات قبلوه منصور غوندې په دار کې سخت حالات قبلوه حالات قبلوه